سلامونه د لندن په سړک کې د بي بي سي نړیوال مرکز ته راغلاست. زه سنا صفیم د خبرونو له سرچکو سره. اسلامي دولت نومیدلې رمادي ونیو. عراقي پوځ له خاره وتلی. د بیانیولو هڅې پیل شوې. له خطره لرې نیکمرغه، خو د اندونیزیا کب نیونکو بي بي سي ته ویلي خبرداری ورکړل شوی و چې ککړوال ډوبېدل هم مرسته دي نه ورسره کوي. او د ټکنالوژۍ د ډګر اندېښنه. بې چلوونکي موټرونو ټکرونه کړي، جوړوونکي یې نور ملامتوي. په کلیک کې وګورو. ستړي مشي. د افغانستان په باب یو مطلب وروسته له روخ لومړی په عراق کې هغو شیه میشتو ته چې ایران یې ملاتړ کوي ویل شوي چې د رمادي ښار بیرته له اسلامي دولته ونیسي. د اسلامي دولت له لوري د دې ښار نیول عراقي حکومت ته یو لوی ګزار و. دا ډله اوس له پلازمینې بغداد مازی 100 کیلومتره لرې ده. دا په داسې وخت کې کیږي چې د ایران د دفاع وزیر بغداد ته په یوه پلان شوي سفر تللی دی. د عراق حکومتي پوځیانو د رمادي ښار پرېښود. پوځیان څو میاشتې له داعش سره وجنګېدل، خو په دې وروستیو کې یې ستراتیژیک ځایونه له لاسه ورکړل او اوس یې ټول ښار ورته پرېښود. رمادي د عراق تر ټولو لوی ولایت انبار مرکز دی او له بغداد څخه 100 کیلومتره لرې پروت دی. اسلامي دولت نومې ډلې د سیمې لویه برخه ولکه کړې ده. په شمال کې د ترکیې له پولې نیولې بیا سوریې او عراق په دې سیمه کې د داعش ملاتړ ډېرېږي. که څه هم په ځینو سیمو کې اسلامي دولت یا داعش ډله په شا تمبول شوې، خو اوس د رمادي د بشپړ واک ادعا کوي. مهناد حجمور د انبار د والي ځانګړی سلاحکار دی. له پوځي وضعیته ډېر اندېښمن یو. موږ ویره لرو چې داعش به په ښار کې ټول وژنه وکړي. پرون دوی یو درې کلن ماشوم وواژه، په دې چې پلار یې د داعش پر ضد پوځي سرتیری و. نو ځکه له موږ سره د عامه ټول وژنې او ناورین اندېښنه ده. د عراق تلویزیون خبرو کوي چې ولسمشر ځواکونو ته د ځای ساتلو دستور ورکړی او د پوځي مرستې ژمنې ورسره کړي دي. ښایي دا مرسته د شیعه ملیشه ډلو نه جوړه شوې وي، خو د عراقي حکومت لپاره به ګرانه وي چې د ایران په مرسته سنبال شوې دا ډله په سنی مذهبه سیمه کې جګړې ته پرېږدي. رمادي یو مهم ښار دی که هر څو امریکا خپله ستراتیژیکه ونډه کمه کړې، خو لویدیځ هیوادونه به د داعش دا پرمختګ لوی ناورین وګڼي. په لسګونه زره خلک د داعش د واکمنۍ له ویرې له تیرو څو ورځو راهیسې له بغداده په تیښته کې دي. له رمادي لرې دلته په اروپا کې د اروپایي ټولنې د بهرنیو او دفاع وزیران برسلز کې سره ویني. تمه د دوی هغه ماموریت ومني چې له مخې به یې له لیبیا اروپا ته د انسان قاچاق وړونکي بیړۍ ویجاړې شي. په دې پلان کې په نړیوالو اوبو کې د استخباراتي معلوماتو راټولول او پوځي عملیات هم شامل دي. په عین حال کې د نړۍ په بله برخه د اندونیزیا په لانګاسا بندري سیمه کې کب نیونکو بي بي سي ته ویلي چې چارواکو خبرداری ورکړی و چې کډوال ډوبېدل هم مرسته دي نه ورسره کوي. دا په داسې حال کې ده چې وړاندې له یوې ډوبېدونکې بیړۍ له لوږې نیم ژواندې کډوال وژغورل شول. د بیړۍ له سخت او خطرناک سفر وروسته دوی اوس د سمندر په غاړه پراته دي، ستړي، ویرېدلي او وږي. د مرستې لپاره د دوی چیغې هله واورېدل شوې چې بیړۍ یې ډوبه شوه. دوی د اندونیزیا کب نیونکو وژغورل. د دغې میرمنې لور څنګ ته ناروغه پرته ده. له ډېر ځنډ وروسته یې بالاخره اړینه درملنه ترلاسه کړه. تر دوو اونیو مو خواړه نه لرل، وږي وو. ما کوچني ماشومان ولیدل چې په سمندر کې ډوبېدل. د سمندر په غاړه هم حالات کړکېچن دي. په بیړۍ کې د پاتې خوړو د ترلاسه کولو پر سر جګړه ونښته. د ژغورل شویو په وینا تر سلو پورې کډوال ووژل شول. ځینې کسان تر مرګه ووهل شول. ما ولیدل چې کډوال له بیړۍ وغورځول شول. تاسو یې د اوبو پر سر مړي لیدلای شئ. ما درې ملګري له لاسه ورکړل. دلته خلکو فکر کاوه چې د یوه ښه ژوند په نیت بنګلادیش او میانمار پرېږدي. ځینې یې له توکمیز کړکېچه په تېښته وو.
ځین نور بیا د پیسو ګټلو په هیله کورونه پرې خودل. دوی غوښتل چې ماليزیا ته ولاړ شي، خو بیړۍ یې پرې نه خودل شو او پر ځای یې دوی اوس د مرستندو یا ادارو مرستو ته پراته دي. له دوی به ځینې بیرته وشړل شي، ځینې نور یې ښایي سیاسي پناه ترلاسه کړي، خو هغه چې لا هم په سمندر کې دي برخلیک یې نه دی معلوم. اوس هم د نړۍ ځینې نور مهم خبرونه. د امریکا په تگزاس کې د دوو ورانکارو ډلو ترمنځ یوه نښته شوې چې له امله یې نهه کسان وژل شوي دي او سل نور پولیسو نیولي. دوه سیالې ډلې په واکو کې د ټوین پیک په نامه یو سپورټ ځای ته ورغلې وې چې ترمنځ لانجه حل کړي، خو خبره ورانه شوه او دواړو خواوو له چړو، زنځیرونو او بالاخر وسلو کار واخیست. لارویان له سیمې په تیښته شول. د ترکیې په دوو سویلي ښارونو کې د دغه هیواد د کورت پلوي ګوند ایچ ډی پی پر دفترونو چاودنې شوي دي. د ادانه ښار په چاودنه کې شپږ کسان ژوبل شوي او په عین حال کې په میرسن ښار کې هم یو برید وشو. لا معلومه نه ده چې برید چا کړی دی. پاکستانی چارواکي وایي په قبایلي سیمو کې د پولیو یا ګوزن په نویو قضیو کې د تیر کال په پرتله شپږ اتیا سلنه کموالی راغلی دی. سږ کال تر اوسه یوازې پنځه نوې قضیې ثبت شوې دي. تیر کال بیا تر دې دمه دا شمېر پنځه پنځوس و. د دې پرمختیا یو دلیل دا ښوول شوی چې قبایلي سیمو ته چې پخوا لاسرسی پوځ لا لاسرسی نه درلوده، اوس لاسرسی ډېر شوی دی. او د امریکا یو مشهور غرختونکی او له لوړه ځایه ټوپوهونکی ډین پاتر په کالیفورنیا کې وژل شوی دی. دغه درې څلوېښت کلن هغه مهال ووژل شو چې غوښتل یې په یاسمتی پارک کې له 2260 متره لوړ ځایه راټوپ کړي. له ده سره بل ملګری ګرایم هانټ هم ومړ. د افغانستان ښارونه په تیرو دیارلسو کلونو کې د ودانۍ جوړولو له پلوه د ډیرو تغییراتو شاهد ول، خو آیا دغه ښارونه له ټولو ښاري اسانتیاوو څخه برخمن دي؟ او آیا هغه ودانۍ چې دغلته جوړې شوي د ودانۍ جوړونې نړیوالو معیارونو سره سمې دي؟ آزادې جرګې د خپلو خپرونو په لړ کې دا ځل همدغه موضوع څیړلې ده. سید عبدالله نظامی یې لیدو ته ورغلی. سمت زیاد زمین ها در شهر کابل غصب شده، در این هیچ شکی وجود ندارد. ده هغه څه په تړاو جرګه کېده چې یوازې نمونه یې دي. افغان ښارونه ځینې وایي له خو یې تیر یو، خو کړاو هم نه غواړو. اول د هغه بارانو په وخت کې تاسو په خپله ګورئ چې موټرونه لکه کشتۍ غوندې روانې په سړکو کې. د هوا ککړتیا خپل سرې ودانۍ او څه نور ټکي، خو د سړکونو په منځ کې د زیارتونو شتوالی چې لارې یې پرې کړي هم د ستونزې په توګه یادېده. د اسلام خو آمده که مسجد یا زیارت خراب بسازین او سړک ها را آباد کنین، یعنی راه جور کنین. په اسلام کې خو راغلي چې جومات او زیارت دې وران شي، خو لارې جوړې کړئ. ولې دلته سړکونه کاږه واږه دي؟ باید دا لارې جوړې شي چې خلک ورسره آرام وي. د ښارونو د ودې په دې ټول سره یوه خوله دي چې د کابل او نورو لویو ښارونو نقشې د زورواکو په زړونو برابري او ښاري اصولو ته پکې پام نه دی شوی. خو د نوي کابل د پروژې په اړوند ځینې ډاډ ورکوونکي خبرې هم وي. د کابل نوې ښار پروژه تقریبا په مساحت کې د اوسني کابل دوه چنده ده. نوې پلازمینه به وي افغانستان لپاره. تقریبا په 1915 کال کې دا پروژه شروع شوې ده او په نړیوالو معیارونو باندې تر اوسه پورې پوره هغه ماستر پلان او ډیزاینونه تکمیل شوي. د افغان ښارونو په تړاو خبرې به کلونه وغواړي چې د عمل تر ډګره ورسیږي. لا خو د دې هیواد پلازمینه کابل له هغو اسانتیاوو نه دی برخمن چې د نړۍ معیاري ښارونه یې لري. سید عبدالله نظامی، بی بی سی، کابل. د لوبو په خبرونو کې افغان کرکټ ملي لوبډله انګلستان کې په تمرین بوخته ده، خو کابل کې کرکټ بورډ اعلان وکړ چې د تاریخ تر ټولو ارزښتناک مالی ملاتړی وموند. افغان کرکټ بورډ له لکوزی شرکت سره لس کلن تړون لاسلیک کړی چې د کال یو میلیون ډالر به ترلاسه کوي. د کرکټ بورډ او لکوزی شرکت چارواکو خبری کنفرانس ته وویل د خپل ملي لوبډلې په هر ظرفیت کې سیدي کله موږ سره ملي لوبډله ده که نو لس کلن دي که الف لوبډله ده، د هغو زیار او زحمات او د هغو اکسپوژر موږ نن دې نتیجې ته رسولي یاست. موږ سره د افغانستان یو ملټی نیشنل یوازینۍ افغانۍ کمپنۍ ده په نړۍ کې، دا بېساری نوم لري. له دو سره موږ تړون لاسلیک کوو، یو غټه لاسته راوړنه ده. او دا قرارداد چې دی دا د لسو کالو دپاره دی او
ډیره برخه چې د ډیولاپمنٹ کې بلګیږي او دوی چې کوم میچونه کیږي په نړیوال جام کې همسل نورې لوبي چې کیږي هغه مونږه سپانسر کوو. فوټبال کې بیا لیونل میسی بارسلونا ته دا توان ورکړ چې په درویشتم ځل هم د لا لیګا تلولۍ وګټي. دوی اتلتیکو مادرید سره لوبیدل او ماتې کړل. دا په روان لوبیز موسم کې د میسی یو څلوېښتم ګول لیګ ګول وو. ریال مادرید وکولی شو دویم مقام کې ځای ونیسي. بارسلونا به د مې په دیرشمه د لا لیګا تلولیو په وروستۍ لوبه کې د اتلتیکو بلباو سره لوبیږي او بیا به جون کې د چمپیونز لیګ په پایلوبه کې له یوونتوس سره ویني. د مانچستر یونایټډ روزونکي لیوی وانګال داسې اشاره کړې چې لوبډلې د خپل ګول ساتونکو د تلو له خطر سره مخامخ ده. وایي خای ډیوډ دی هیا ریال مادرید تلاشي. دغه هالندۍ وایي نه پوهیږي چې ریال ډیوډ ته کوم وړاندیز کړی دی او کنه، خو وایي دی هیا اسپانوی دی. هیا د یکشنبې ورځې لوبه کې چې ارسنال سره وه ژوبل شوی، هغه لوبه یو یو مساوي ختم شوه. په عین حال کې مانچستر سیټي سوانزی ته 4-2 ماته ورکړه. او په ټینس کې نواک جاکوویچ د یکشنبې په ورځ راجا فدرر ته ماته ورکړه او د ایټالیا د پرانستو لوبو اتلولي وګټله. د نړۍ لومړي نمبر په 22م ځل دا مقام وګاټه. فدرر 15 ځلې دې لوبو کې برخه اخیستې ده، خو هیڅکله یې نه ده ګټلې. دغه سربیایي لوبه په شپږ څلور او شپږ درې وګټله. او دوشنبه دلته کتل د ټکنالوژۍ د خبرونو وار دی چې کریم حیدری په کلیک کې راټول کړی دی. یو کار چې له نورو نه د مخکې کېدو په نیت پیل شوی، خپل سری یا بې ډېره وره موټر. دا اونۍ مو وموندل چې په تیرو اتو میاشتو کې د کالیفورنیا په عامه واټونو د 8 خپل سرو موټرو څلور ټکر شوي. د دې موټرو جوړونکي شرکت ګوګل وایي په دې کې به احتیاط ډریوران ملامت دي چې د دوی خپل سری موټر یې وهلي. د چای دمه دا اونۍ دوو ډنمارکي ډیزاینرانو د چای شولو په زړه پورې لار موندلې. د یوې ځیرکې اوسپنې او پارونکې تختې په مرسته کیدای شي د هر ډول مایاتو لپاره په بېلابېلو لوښو کې وکارول شي. جوړونکي باور لري چې له دې سره د انرژۍ مصرف کمیږي او اوبه سپمول کیږي. او اوس د رښتینې وخت سپمونکي په لور په سکاټلند کې ساینس پوهان په دوه نیمګزي روبوټ کار کوي چې کالیمو جلا کوي او قطوي شي. د دوو مټو لرونکی دا ماشین له کمرو، سانسورونو او پلاس ډول لاسونو په مرسته ستاسې د کالو مینځلو کار اسانه کوي. د آنلاین خبرونو لپاره چیرته ځئ؟ که جواب مو فیسبوک وي نو د خواله د رسنۍ خبر موندنه لا اسانه کړي. د انسټنت آرټیکلس په نوم غوراوی رسنیو ته واک ورکوي چې خپل خبرونه پکې خپاره کړي او لوستونکي یې په اسانۍ ولولي. نیویارک ټایمز، بسفید او بی بی سي غواړي دا نوی سیستم وازمایي. کلیک مولید او د خبرونې د پای شیبې دي. یو ونه په څو دقیقو یا څو ثانیو کې ماتولی شي. ایټالیا ته ځو. دغلته د ونې ارکولو او لرګو ماتولو یوه سیالي وشوه او دا سړی پکې ګټونکی راوخوت، ځکه تر ټولو تکړه او پیاوړی وبلل شو. راډ نومیږي او په 8.5 ثانیو کې یې لرګي مات کړل، ونې یې ارکړلې او د نړۍ نوی ریکارډ یې ټینګ کړ. نو دا خبری خبرونه مهم همدلته پای ته رسیږي. زموږ دا او نور خبرونه د 24 ساعتونو لپاره زموږ پر ویب پاڼه کتلی شئ. پته یې د bbc.pashto.com پر سکرین یې هم وینئ. هلته د افغانستان او نړۍ د حالاتو تر څنګ ډېر نور مطالب شته دی چې لیدلی شئ. که د ژورنالیزم زده کوونکي یاست نو هلته یوه پاڼه لرو. د پاڼې د bbc.pashto.com ته ورشئ. د پاڼې لاندې د ژورنالیزم پوهنځی ومومئ چې ډېر په زړه پورې مطالب پکې شته دی. نو خپرونه مو همدومره وه. بلاغه مو سبا ده چې پر همدې وخت خپرېږي. نو دوست لپاره ښه وخت، ښه شپه.